بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم پروگرام اسلام آباد اور سرا زیم علانور وزیر قطن کو ننبا په اسلام آباد کې چکم د کرایم ریشو چکم زیاته شوې ده پاغي حواله سره به د خلکو سره خبرې کوو چې دوی په اسلام آباد کې د زیات شوی کرایم ریشو په حواله سره نظر سلري او دین علاوه چکم اسلام آباد پولیس د زیات شوی کرایم ریشو په روکتام کې دوی په مکمله توګه ناکام دي او د سره سره چکم وفاقي وزیر داخله محسن نقوی او ور سره چکم آی جی اسلام آباد د کرایم ریشو په حواله سره ورته دوی پیغام سلري په دې مختلفو سیزونو به د خلکو سره خبرې کوو راځي د مونږ سره اوسئ. آپ کا نام؟ ایوب خان. ایوب خان، اسلام آباد میں بڑھتے ہوئے کرائم ریشو کے حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ سر یہ تو اب یہاں پہ دیکھیں نا ماحول کا حساب ہے نا، جیسے یہ 11 میں دیکھیں کتنے فحاشی کتنا وہ برا حال ہے، تو یہ لوگ کچھ اسٹینڈ اٹھائیں گے تو ان سے وہ ہوگا نا، اب ایسے تو نہیں ہوگا. آئے روز واقعات رپورٹ ہو رہے ہیں آپ کے سامنے ہیں، جس طرح کے واردات اسلام آباد میں ہو رہے ہیں، تو کیا آپ کے خیال میں اسلام آباد پولیس اس کرائم ریشو کی روک تھام میں مکمل طور پر ناکام ہے؟ جی سر ناکام ہے نا، دیکھیں نا یہ ایسے ہمارا وہ ہے نا اسٹیٹ ایریا ہے نا، اس میں تو یہ چیز نہیں ہونی چاہیے نا، اس میں تو ہر چیز سیکیور، انسان فیل کرتا ہے کہ میں یہاں پہ سیکیور ہوں، پر ابھی ہم یہاں پہ سیکیور نہیں ہیں. آپ اسلام آباد میں پہلے ہر بندہ یہی فیل کرتا تھا کہ اسلام آباد میں سیکیور ہے، پر ابھی یہاں پہ کوئی سیکیورنس نہیں ہے. آپ خود دیکھیں ماحول کو، کیا ماحول ہے، بڑے کے لیے برے کے لیے سب ایک ہی جیسا ہے، کوئی بھی نہیں یہاں پہ وہ سروائیو کر سکتا. مطلب مشکلاتوں میں دن بدن اضافہ ہوتا جا رہا جی ہے. بالکل ایسی بات ہے سر. تو وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی اور ساتھ ساتھ آئی جی اسلام آباد کو کرائم ریشو کے حوالے سے جس طرح کہ اسلام آباد میں کرائم ریشو بڑھا ہے، کیا پیغام دینا چاہیں گے آپ؟ سر اس پہ کچھ کنٹرول کیا جائے، کوئی ایکشن لیے جائیں جن سے ان کو ختم کیا جائے. یہ جو کرائم ریشو ہے، یہ دوسرے ہیں کام، یہ سب چیز بند کیا جائے. ان کو سیکٹر کے ہر پولیس کو تھوڑا سا ایکشن لینا پڑے گا، تھوڑا سا اسٹرائک کرنا پڑے گا. ایسے تو نہیں ہوگا، یا لوگ وہ ہو جائیں، نہیں تو پھر آپ خود دیکھیں. پولیس کی جانب سے ایکشن کی آپ کو امید ہے؟ سر امید کرنی پڑے گی، آپ کیا کر سکتے ہیں. ڈیوٹی بھی ان کی یہی ہے، وہ ذمہ داری ادا کرنی چاہیے. بالکل کرنی چاہیے، اپنی پرزور طریقے سے اپنی ذمہ داری ادا کریں سر، اور یہ سب چیز ختم کریں. ہماری آگے والی نسل کو، ہمارے ان کو ایک اچھا ماحول، اچھا ایک وہ چاہیے سر. اسلام آباد کې چې کوم کرایم ریشو د پاغي باندې ستاسو نظر څه دی؟ ډېر رحمان الله نور صاحب ته مې سموکارس کړه موږ تیم اسلام آباد کرایم روان دي دا کې کوم هغه دی چې اسلام آباد مین سیکٹر یه ریډ زون کا الکاجی 7 جس کسا F10 کسا جنا سپر کسا بدا که روز واردات کیږي بدا کې موبایل ور کېږي د پستول په زور باندې او بدا کې کوم روان دي دا کې د اسلام آباد پولیس مکمل ناکام دي. مطلب اسلام آباد پولیس چې کوم ذمہواری د آغاز ذمہواری دوی نه تر سره کوي؟ نه بخي ناکام دي پکې. مطلب روکتام یې پکار دی. روکتام یې خامخا پکار دی. مون کیپیټل د کیپیټل چې کوم حالات یو هغه داسې حالات به نور سبب اسه حالات نور شهر به اسه حالات چې کیپیټل د حالات. مطلب دلته چې نو وخت ټیم راوځي نو ځان محفوظ نه غني. او بالکل نو وخت ټیم بالکل تنه موبایل نو وړا کې دای شي او نور تنه هر څه کې دای شي پستول په زور باندې بخي د شپه حالات دې کوم چې مخ کوي. وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی اور سرا چکم آئی جی اسلام آباد هغې ته د کرایم ریشو په حواله سره پیغام څه لري؟ هغه ته موږ دا پیغام لري چې ته میج منسټر کوم میج انټریور منسټر دی او مسنک ته موږ دا چې کوم میج کیپیټل دی دا تاسو محفوظ جوړ کړئ ځکه چې دا کفارن وسیج روز هر ورځ فارن نه هم د واقعیا کیږي او دا رغ روکتام پچار دی. اسلام آباد میں بڑھتے ہوئے کرائم ریشو کے حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ نہیں، اسلام آباد میں کافی عرصے سے کرائم ریشو بہت زیادہ ہو رہی ہے، کافی عرصے سے. اس میں پولیس سفارشی پولیس بھی ایک وجہ ہو سکتی ہے، اس میں غربت بھی ایک وجہ ہو سکتی ہے، مہنگائی ایک وجہ ہو سکتی ہے، اور ایڈمنسٹریشن کا توجہ نہ دینا بھی ہو سکتا ہے، گورنمنٹ کا اس کا نوٹس نہ لینا بھی ہو سکتا ہے. بہت سارے فیکٹرز ہوتے ہیں کرائم کے جو کہ دنیا میں کہیں پہ بھی ہوں، وہ اسلام آباد میں بھی ہیں، لیکن اسلام آباد میں ہم بیسیکلی ایکسپیکٹ نہیں کر رہے ہوتے کہ کیپٹل سٹی ہے، مینیج سٹی ہے، لوگ گنے چنے ہیں، لوگ جانتے ہیں، ان کا ڈیٹا موجود ہے. یہاں پہ کرائم ہوگا، کیمراز لگے ہوئے ہیں، کوئی کرائم ہوگا تو لوگ پکڑے جائیں گے، اور اس کے باوجود کرائم ریٹ بڑھ رہا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جب لوگوں کی سروائیول پہ آ جاتا ہے تو اس وقت کرائم تو آپ انکنٹرولیبل ہو جاتا ہے. اس کو روکنے کے لیے آپ کو محنت کرنی پڑتی ہے، آپ کو پیچھے جانا پڑتا ہے. یہاں پہ تو بعض اوقات خبریں آتی ہیں کہ پولیس خود بہت سارے کرائم میں انوالو ہے. جیسے آپ نے آج کل دیکھا ہے کہ 2 بیچارے بچوں کو ایک پیمز اسپتال سے لے کے گئے تھے اور پھر ان کو مارا بھی تھا، پھر زیادتی بھی مطلب خبر آئی ہے کہ ان کے ساتھ زیادتی بھی ہوئی ہے.
मतलब जिस معاشرے میں یہ عالم ہو، آپ مجھے بتائیں کہ اخباروں میں ٹی وی پہ جب لوگ یہ خبر دیکھیں گے، جب کرمنلز یہ خبر دیکھیں گے تو ان کو چھوٹ نہیں مل جائے گی، ان کو فری ہینڈ نہیں مل جائے گا کہ پولیس خود ایسے کام کر رہی ہے، تو یہ تو لا لیسنس ہے نا، اس میں تو کوئی حرج ہی نہیں ہے. جو لوگوں کو آپ نے کھلا ہاتھ دے دیا کہ آپ جو مرضی کریں، ہم خود کرتے ہیں، ابھی پولیس والے خود کرتے ہیں تو باقی لوگ بھی کریں گے. تو انتہائی دکھ کی بات ہے. کیا اسلام آباد میں یہ جو کرائم ریشو جس طرح بڑھا ہے وی آئی پی پروٹوکول کی وجہ سے بھی ہو سکتا ہے؟ وی آئی پی پروٹوکول کی وجہ سے تو زیادہ سے زیادہ یہ ہو سکتی ہے کہ پولیس انگیج ہو سکتی ہے. مطلب اس سائڈ پہ زیادہ انگیج ہے پولیس. نمبر آف پرسنل جو پولیس کے ہیں وہ اگر کرائم پہ لگیں تو شاید کرائم تھوڑا بہت کم ہو جائے، لیکن اصل 15,000 پولیس ہے اسلام آباد میں، 16,000 تک. تو اتنی پولیس کے باوجود بھی ٹوٹل تو اتنا اسلام آباد ہے، مطلب کنٹرول بھی کر سکتے ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی واردات جس طرح کے ہو رہے ہیں. نہیں، یقیناً دیکھیں جو پولیس والے بھرتی جس کام کے لیے ہوئے ہیں اسی کام پہ لگنا چاہیے. ہمیں ہر وقت پروٹوکول چاہیے، پولیس چاہیے، یہ چاہیے، وہ چاہیے، یہ بھی زیادتی ہے، یہ بھی احساس نہ ہونے والی بات ہے. جب تک دیکھیں ہم ریسپانسیبل نہیں ہوں گے، ہم ذمہ دار لوگ نہیں ہوں گے، جو کرتا دھرتا لوگ ہیں، تب تک یہ چیزیں بڑھتی رہیں گی، آپ کنٹرول نہیں کر سکتے. جب ذمہ داری شروع ہوئی، دنیا جہان میں آپ دیکھیں ہوتا کیا ہے، ریسپانسبلٹی ہوتی ہے، احساس ہوتا ہے کہ ہم نے کرنا ہے، ہر صورت یہ ہماری ڈیوٹی کا حصہ ہے، ہم نے کرنا ہے، ذمہ داری ہے. یہ ذمہ داری ہے. ہم جہاں پہ کھڑے ہیں، یہاں پہ پیٹرولنگ کے لیے بچے بچیاں موٹر سائیکل پہ آپ دیکھ لیں، آپ یقین کریں ایسا لگتا ہے جیسے وہ آؤٹنگ پہ آئے ہوئے ہیں، بھاگ رہے، یہ ایسے جا رہے ہوتے ہیں موٹر سائیکل پہ، ایک دوسرے سے مقابلہ کر رہے ہوتے ہیں ریس کا. ان کو پتہ نہیں ہے کہ اس کو کیسے دیکھنا ہے، کس کو کیسے پکڑنا ہے. یہاں پہ اس بہت سارے جگہوں پہ آپ دیکھتے ہیں کہ لوگ سگریٹ پی رہے ہوتے ہیں، وہ روکتے نہیں ہیں. کسی کو سگریٹ پینا بذات خود ایک جرم ہے، لا کے یہاں کے پاکستان کے لا میں جرم ہے. کوئی پولیس والا آپ دیکھیں گے کسی کو خود پی رہے ہوتے ہیں، یہاں پہ ریسیں لگا رہے ہوتے ہیں. یہ تو چھوٹے سے پارک کا یہ عالم ہے، تو باہر کے عالم ہوگا جہاں پہ مارکیٹیں ہیں، لوگ ہیں، باہر سے لوگ آ رہے ہیں، جا رہے ہیں. اور یہ انتہائی، اگر ہم نے اس کو نہ روکا تو آپ یقین کریں لوگ گھروں میں جا کے، آپ کا جو کھاتے پیتے لوگ ہیں یا جو افورڈ کر سکتے ہیں، ان کے جا کے سامان اٹھا لیں گے وہاں پہ. روزانہ کی بنیاد پہ رپورٹ ہو رہا ہے. ابھی بھی ایک تازہ واقعہ رپورٹ ہوا ہے کہ 25 لاکھ ڈکیتی ہوئی ہے اسلام آباد میں. اس سے پہلے کچھ دنوں پہلے G13 میں بھی اس طرح کا ایک واقعہ ہوا تھا. تو کیا آپ کے خیال میں اسلام آباد پولیس جو یہ کرائم ریشو ہے اس کی روک تھام میں مکمل طور پر ناکام ہے؟ کافی حد تک، اس لیے کہ یہ بابو پولیس بن گئی ہے. جب آپ بابو پولیس بن جائیں گے آپ کرائم کو نہیں روک سکتے. آپ کا کیا مطلب ہے آپ بابو صرف آپ نے اچھے کپڑے پہننے ہیں، اچھی وردی پہننی ہے، اچھی گاڑی رکھنی ہے، یہ بابو پولیس کا کام؟ یہ دیکھیں اس میں بڑی محنت ہوتی ہے. آپ نے کرمنلز میں رسک ہوتے ہیں، آپ کو رسک لینا پڑے گا، آپ کو ذمہ داری نبھانا پڑے گی. اور جس طرح اچھا یہاں پہ رسپانسبلٹی کسی کی ہے ہی نہیں. کرائم پہ تو آپ یہ دیکھیں میٹنگز ہوتی ہے، اور میٹنگ میں جا کے ایک جھاڑ پونچھ ویسے ہی افسران، یہاں پہ کوئی بھی چھوٹا افسر مل جائے اس کو گالیاں دینا پولیس میں بڑا عام ہے، جھاڑ پونچھ بڑی عام ہے. اس جھاڑ پونچھ کے علاوہ ہوتا کیا ہے؟ ان کے خلاف کوئی آپ ایک باقاعدہ فارمولہ بنائیں. آپ اس فارمولے پہ جب کرائم اس طرح کا کرائم بڑھے یا کرائم ریشو بڑھے، اس پہ آپ کو یہ سزا ملے گی. سزا کیا ہوتی ہے؟ سسپینڈ ہوتے ہیں، چوتھے دن آپ بحال ہو جاتے ہیں. کوئی آپ کو سزا تو ملتی نہیں. دنوں پہلے ایک ویڈیو آئی ہے اور اس نے پراپر مطلب ویڈیو میں پیسے لیے ہیں پولیس والے نے. تو اس کے بعد ترجمان اسلام آباد پولیس نے خبر جاری کی ہے کہ ہم انکوائری کمیٹی مطلب بنائی ہے، اور انکوائری کمیٹی کے بعد مطلب اگر وہ مطلب غلطی ہو جائے، مطلب ہو گئی ہے، اس نے کوئی جرم کیا ہے تو پھر ان کو سزا ملے گا. نہیں بالکل سزا ہونی چاہیے، لیکن ملتی نہیں ہے. یہاں پہ پورے پاکستان کا یہ عالم ہے، اور اسلام آباد میں خاص طور پہ. اور اسلام آباد میں تو آپ اور بہت سارے یہاں پہ مراکز قائم ہو گئے ہیں جہاں پہ پولیس افسران جا کے حاضریاں دیتے رہتے ہیں، اپنی پولیس کے علاوہ، اپنے آئی جی کے علاوہ، اپنے انٹیریئر منسٹری کے علاوہ. حالانکہ انٹیریئر منسٹری کا کیا تعلق ہے؟ آئی جی تک ہونا چاہیے. آئی جی کو کنٹرول کرے، ایس ایس پی کنٹرول کرے، جیسے پولیس رولز میں لکھا ہوا ہے. یہاں پہ اور بہت سارے مراکز آپ نے بھی سنا ہوگا، وہاں سارا دن جا کے بیٹھے ہوتے ہیں، وہیں سے نوکریاں کر رہے ہیں، پیسے کمائیں، جو مرضی کریں. ان کا جب مشن ہی پیسے کمانا ہے تو غیر ذمہ داری کی انتہا ہو جاتی ہے. اس کو روکنا ہوگا. اور مجھے ویسے لگتا نہیں ہے کہ اس لیے کہ کسی سٹیج پہ
किसी को भी इस चीज़ का एहसास नहीं है, ना ऊपर ना नीचे ना दरमियान में। वफाकी वज़ीर आला मोहसिन नकवी और साथ साथ आईजी इस्लामाबाद को आप क्राइम रेशो के हवाले से क्या पैगाम देना चाहेंगे इस्लामाबाद में जिस तरह के क्राइम रेशो बढ़ा है? पैगाम तो उनको खुद एहसास करना चाहिए कि क्राइम रेशो को आप इसका फार्मूला बनाएं, इसको आप करें भाई ये फ़लाँ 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 क्राइम्स आप अलहदा करके उसको देखें। कागज़ों में तो आपने किए हुए हैं, लेकिन उससे बढ़ेगा तो आप ये नहीं है कि सिर्फ SHO शिप ख़त्म कर देंगे। SHO शिप ख़त्म करने का क्या मतलब है? आप दूसरे थाने में भेज देंगे, आप पुलिस लाइन में भेज देंगे, आप ट्रैफिक में भेज देंगे, पर इसको सज़ा मिलनी चाहिए। जब तक आप सज़ा और जज़ा नहीं स्टार्ट करेंगे, लोग अपना काम नहीं करेंगे। यही मेरा मैसेज है। अभी भी वक्त है, हम इसको कंट्रोल करना चाहें तो शायद किसी हद तक कर लें, लेकिन मुझे उम्मीद बहुत, यकीन करें नौजवान बहुत कम है। इस्लामाबाद में बढ़ते हुए क्राइम रेशो के हवाले से क्या कहेंगे आप? इस्लामाबाद को तो छोड़ो, पूरे पंजाब में जो क्राइम रेशो बढ़ रहा है वो देखो। इस्लामाबाद में भी हद से ज़्यादा रेशो है कि यहाँ पे आके लोग मोबाइल और वो ये स्नैच कर रहे हैं। वो तो बस ये अजीब ही सारा सिलसिला है, कोई समझ में नहीं आ रहा कि क्या हो रहा है ये। रोज़ाना की बुनियाद पर इस्लामाबाद में रिपोर्टें सामने आ रही है, न फॉरेनर महफूज है न पाकिस्तानी महफूज है, तो क्या आपके ख्याल में इस्लामाबाद पुलिस क्राइम के बढ़ते हुए रेशो में की रोकथाम में मुकम्मल तौर पर नाकाम है? बिल्कुल बिल्कुल नाकाम है, बिल्कुल। यहाँ पे जो कह रहे थे कि ये इलेक्ट्रॉनिक ये डिजिटल ये चीज़ें आ रही, ये हो रहा है वो हो रहा है, उसका भी कोई असर नहीं हो रहा। अजीब ही सारा मामला है, पाकिस्तानी हो या फॉरेनर हो, सबके साथ यही हो रहा है। तो पुलिस की कारकर्दगी आपके सामने है, क्या वजह है? मतलब ये जो क्राइम रेशो है या वो कंट्रोल क्यों नहीं कर सकते? बस यार कुछ समझ, VIP प्रोटोकॉल वजह हो सकती? VIP प्रोटोकॉल में भी बहुत सारे मामले पुलिस तो अंगेज उन्हीं के साथ होती है ना। बाकी तो ये जा रहे सिर्फ अपने पैसे के लिए, पैसे उनको देते रहो तो उनका होगा नहीं। अभी यहाँ परसों बच्चे की मोटरसाइकिल रोकी, उसे कहा जी नहीं जी वो तो बाद SHO है, जाएगा थाने जाएगा, ये होगा वो होगा। मैं गया, मैं कहा अच्छा यार जो के, तो फिर थाने गए तो उससे 500 के समोसे मंगा के खा लिए। सिर्फ ये हालत है पुलिस की। तो अपने हिसाब से, पैदा के हिसाब से वो काम कर रहे हैं वो। वैसे अफसोस है इस तरह की, मतलब पाकिस्तानी कौम के टैक्स के पैसे से उनको तनख्वाह मिलती है, कौम के लिए उनको मतलब काम करना चाहिए, लेकिन बंदा क्या कहें। वफाकी वज़ीर आला मोहसिन नकवी और साथ साथ IG इस्लामाबाद को आप क्राइम के बढ़ते हुए रेशो के हवाले से क्या पैगाम देना चाहेंगे? भाई उनका क्या पैगाम, उन्हें खुद नज़र नहीं आता। उन्हें भी तो नज़र आ रहा होता है ना कि क्या इनकी अपनी पुलिस क्या कर रही है। सबसे बड़ी बात तो ये है कि पुलिस को कुछ, अब पंजाब में हो क्या रहा है, पंजाब में लग रहे हैं हर बंदे के जो यूनिफॉर्म पहनता है उस पर कैमरे लग रहे हैं ताकि ये करप्शन के मामला ये ख़त्म हो जाएं। तो यहाँ पर भी ये होना चाहिए ना। पंजाब में हो रहा है, यहाँ क्यों नहीं हो रहा? सबसे बड़ी बात तो ये है कि यहाँ इन्हें खुद नज़र आना चाहिए कि वो कर क्या रहे हैं पुलिस वाले। बड़ा आकबर सा लगता है कि जब पुलिस वाले आप पैसे मांग रहे हो। तनख्वाह मिलती है 60-70 हज़ार रुपये तनख्वाह मिलती है कांस्टेबल को, और वो जो है वो क्या कर रहा है, अपने ऊपर से पैदा कर रहा है। 50-100-200 रुपये मांगता है। 50-100-500 रुपये के समोसे मंगवाए उसने, 500 रुपये के समोसे मंगवाए और जो कि जाओ मोटरसाइकिल ले जाओ थाने जाके, वहाँ से जाके। ये हालत है उसकी। ये फिर किस तरह मुल्क ठीक होगा? नहीं, जब कैमरे लग जाएंगे सब कुछ ठीक हो जाएगा। पुलिस वाले उसके लिए भी कुछ ना कुछ हल निकाल लेंगे। नहीं निकालेंगे, नहीं निकल सकता हल। जो कुछ भी हो रहा है ना, वो जो पुलिस वाले जो होंगे उनके जिस बॉडी पे कैमरा लगा हुआ होगा तो वो सबसे बेहतर होगा। इस्लामाबाद में बढ़ते हुए क्राइम रेशो के हवाले से क्या कहेंगी आप? जिस तरह के वारदातें इस्लामाबाद में हो रही है, स्नैचिंग, मोबाइल छीनना, मोटरसाइकिल चोरी होना, बाकी गाड़ियाँ भी चोरी होती है, चोर घरों में भी घुस जाते हैं, तो क्या कहेंगी इस्लामाबाद में क्राइम रेशो के हवाले से? मेरा ख्याल है कि इस मौजू पे हमारी गवर्नमेंट को देखना चाहिए, फोकस करना चाहिए कि हमारे पाकिस्तान में क्या हो रहा है। कोई भी यहाँ पे आज़ादी से घूम फिर नहीं सकता, इवन लड़कियाँ, और हम आजकल तो कोई भी सेफ़ नहीं है, सबके लिए बहुत मुश्किल हो गया। तो इस चीज़ पे मैं बस कहना चाहूँगी। बिल्कुल, आपने भी सुना होगा कि इस्लामाबाद में क्राइम रेशो हद से ज़्यादा हुआ है, तो क्या आपके ख्याल में इस्लामाबाद पुलिस क्राइम के बढ़ते हुए रेशो में की मतलब रोकथाम में मुकम्मल तौर पर नाकाम है? शायद हाँ। तो IG इस्लामाबाद वफाकी वज़ीर आला मोहसिन नकवी साहब को आप क्राइम रेशो के हवाले से क्या पैगाम देना चाहेंगी? कि प्लीज़ हमारे जैसे लोगों के लिए आप कुछ ना कुछ करें, क्योंकि इंसान यहाँ पे सेफ़ है ही नहीं है।
تو چیزوں کے لیے ہم کیا ہی کر سکتے ہیں, ہم کھلے عام گھوم نہیں سکتے, کچھ کر نہیں سکتے, تو اتنا صحیح میں کہنا چاہوں گی. اسلام آباد کې چې کوم کرایم ریشو په حواله سره ستاسو نظر څه دی؟ جی نو اسلام آباد کې کرائم ریشو د نور سټیز په کمپیریزن کې ډېر کم دی, او فلحال تاسو که ګورئ نن سبا لږ انکریز را روان دی دی کې, او ګورنمنټ له پکار دی چې دې باندې ایکشن والي, پولیس له پکار دی چې سکیورټي باندې کار وکړي. خو اوورال د اسلام آباد ماحول د نور سټیز په کمپیریزن کې ډېر ښه دی. مطلب روزانه په بنیاد دلته هم اوس واقعیت ریپورټ کیږي؟ جی بالکل, او جی ها. نو اسلام آباد پولیس د ستاسو په خیال باندې چې کوم د کرایم ریشو په روکتام کې په مکمله توګه ناکامه دي؟ نه جی مکمل ناکام خو ورته تاسو نشئ ویلی, خو دا دی چې څومره سټپس پکار دي هغه نه ایفیشنټ دوی نه دي. جی دومره ایفیشنسي 100% ایفیشنسي موږ نشو ویلی. بیا هم پکار ده چې کومه د دوی ډیوټي ده د خلکو تحفظ, نو هغې کې چې کوم مطلب واقعیت کیږي نو د هغې روکتام خو ضروري دی. جی جی بالکل, او دا خو ستاسو خبره بالکل ټیک ده. دوی له پکار دی چې دوی نور امپروومنټ وکړي او موږ ته یو محفوظه انوایرمنټ پرووایډ کړي, دا به ډېره ښه وي. وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی اور آئی جی اسلام آباد ته د اسلام آباد کې د کرایم ریشو په حواله سره پیغام څه لرئ؟ نو جی بس هغوی ته دا پیغام دی چې دا اسلام آباد زموږ کیپیټل دی, او موږ خپله د بیکورډ د دغه نه بیسیکلي مردان نه موږ دلته راغلي یو سټډیز لپاره راغلي او سیف انوایرمنټ له راغلي. نو هغوی له پکار دی چې زموږ په شانتې سټوډنټس خیال وساتي او موږ ته یو سیف انوایرمنټ آباد کې چې کوم زیات شوی کرایم ریشو د په دې باندې ستاسو نظر څه دی؟ یاره نو د کرایمز خو ورځ تر بلې زیاتېږي, د ښځو نه د نارینهو نه بس پرسونه مړل کېږي, موبایلونه مړل کېږي, حالات ډېر خراب دی. بس د دې غټه دغه خو دا داسې د پاکستان معاشي حالات ډېر خراب شوي دي, روزګار نشته, بېروزګاري زیاته شوې ده, او تعلیم هم نشته داسې خاص, او ځکه نو کرایم ریټس خامخا سیوا کېږي. نو آیا چې کوم اسلام آباد پولیس دی چې کوم د زیات شوي کرایم ریشو په روکتام کې دوی په مکمله توګه ناکامه دي؟ دوی داسې خو اسلام آباد پولیس لا بیا هم ښه ده, ګزاره کوي, خو پولیس خو نو بس تا ته معلوم ده, دا پولیسو ته معلوم دی دا کرایم څوک کوي نه, نو بس په پولیسو کې هم ډېر خلک دي چې هغه ورسره میلاوي, بس خپلې منتلیانې جنې اخلي, بس دوی کرایم کوي. نو پولیس که وغواړي دا شی درولی شي, او دا کیپیټل سټي ده, او کیپیټل سټي کې دا کیسې روانې دي, نو دا خو نورو شهرو. نو وفاقي وزیر داخله محسن نقوی ورسره آی جی اسلام آباد ته د کرایم ریشو په حواله سره پیغام څه لرئ؟ پیغام دغه دی چې وروره ګورننس ښه سي, حکومت سازي ښه سي, او سیاسي استحکام راولي, نو سیاسي استحکام سره معاشي استحکام به راسي, بېروزګاري به ختمه شي. چې بېروزګاري ختمه شو کرایم ریټس کمیږي. مطلب هر علاقې چې کوم متعلقه ایس ایچ اوز دي هغوی ته هم پکار ده چې خپله علاقه کنټرول او چې سختي به سره انسټرکشنز ورکول سي, او په دې باندې باقاعده پولیس والا دوی سسپینډ کړي چې یاره څوک دې روکتام نه کوي یا داسې یو عملي قدم نه اخلي. اسلام آباد میں بڑھتے ہوئے کرائم ریشو کے حوالے سے آپ کیا کہیں گی؟ مجھے بہت فکر ہے, کیونکہ اسلام آباد بہت پیسفل شہر ہوتا تھا, اور اکثر ہم لوگ گھر میں تالا نہیں لگا کے جاتے تھے. میرے میاں کہتے ہیں تالا تو چوروں کے لیے ہوتا ہے, شریفوں کے لیے تھوڑی بہت توڑ لیں گے. لیکن اب تو سڑکوں پہ بھی کرائم ہو رہے ہیں, بچوں کو بھی پکڑ رہے ہیں نا. ایسا کبھی نہیں ہوتا تھا, کراچی میں ہوتا تھا, اسلام آباد میں کبھی نہیں ہوتا تھا. مطلب باہر رکھی ہوئی چیز بھی اٹھا لیتے ہیں, مطلب اب پتہ نہیں کیا یہ, اب تو خیر پوری قوم کا ہی بڑا غرق ہے, تو ہمارا بھی ہے ساتھ ساتھ. تو بس ایسے ہی ہے, دیکھ لو تم, اب حالات خراب تو ہیں نا. بالکل اسلام آباد میں جس طرح کے روزانہ کی بنیاد پر کرائم واردات بالکل روزانہ کی بنیاد پہ رپورٹ ہو رہے ہیں کہ کسی کو کوئی نے پکڑ لیا, کسی نے کوئی چوری کر لی, کسی نے, پہلے ایسی کبھی نہیں ہوتا تھا. اسلام آباد بہت پیسفل تھا نا. تو کیا آپ کے خیال میں اسلام آباد پولیس یہ جو کرائم ریشو بڑا ہے اس کی روکتام میں مکمل طور پر ناکام ہے؟ پولیس تو مجھے پکڑ نہ لے کہیں, لیکن ہاں ناکام ہے. کچھ بھی نہیں کہیں گے, آپ کی خبر پر ہم چلائیں گے کہ اسی خبر کی بنیاد پر انڈی کو نہیں, وہ لوگ سب ناکام ہیں. پولیس شولیس جو بھی ہے, اور یہ تھانے میں مت بھجوا دینا بھائی, کہیں مجھے پتہ لگا. ذمہ داری تو پولیس کی بنتی ہے کہ آپ کی میری تحفظ کریں. نہیں بڑھتی ہے, ذمہ داری بنتی ہے, بالکل تنخواہ لیتے ہیں ہمارے ٹیکس سے وہ, لیکن بھائی نہیں کرتے تو اب کیا کریں. تو کرنا تو چاہیے, بالکل کرنا چاہیے, کیوں نہیں کرنا چاہیے. اگر میری کوئی ڈیوٹی ہے تو میں کروں گی نا, آپ کی ہے تو آپ کریں گے.
वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी और IG इस्लामाबाद को आप क्राइम रेशो के हवाले से क्या पैगाम देना चाहेंगी? है उन्हें मैं क्या पैगाम दूंगी, वो तो वैसे ही मोहसिन को तो मैं शक्ल से भी नहीं जानती हूँ, मेरे ख्याल से वो कुछ करते भी नहीं हैं, मेरे ख्याल से खुद ही क्राइम में मुलव्वस हैं वो तो। IG की भी जिम्मेदारी बनती है कि इस्लामाबाद को सेफ बनाए लोगों की। लेकिन वो नहीं करते ना काम, तो अब क्या करें बताओ ना, जिम्मेदारी तो सबकी बनती है। ये नहीं करते काम तो तुम क्या करोगे, या मैं क्या कर लूँगी? हम बोल सकते हैं ना सड़क पे खड़े होकर, बस ज़्यादा बोलेंगे हमें बंद कर देंगे अंदर, आजकल तो यही रिवाज है। इस रिवाज को मतलब मुल्क का नुकसान है इस तरह के रिवाज। चाहिए बढ़ाना चाहिए, ज़्यादा लोग बोलेंगे, इतने लोग खड़े हैं, से क्यों नहीं पूछते हो? तो ज़्यादा लोगों को चाहिए कि ये आवाज़ उठाएं, और मतलब एक तो सुकून से रह लो, वैसी ही महंगाई है, वैसे ही तमाशा है, ऊपर से तुम चोरियाँ, वैसे इस महंगाई की वजह से भी चोरियाँ बढ़ रही हैं, तो लोग बेरोज़गार हैं तो वो फिर चोरियाँ करते हैं, मजबूरी है। या पाकिस्तान से कम कम पिछले 1-1.5 साल में 16, 17, 18 लाख नौजवान बाहर जा चुके हैं और काफ़ी ज़्यादा कोशिश में है कि वो बाहर चले। बहुत है, लेकिन बाहर भी उनको कुछ इतना नहीं मिल सकता, वो तो मजदूरी से भी बुरे हालात में रहते हैं। एक कमरे में 10-10 लोग सो रहे होते हैं, किराया भी देना होता है, खाना भी खाना होता है, मजदूरी भी करनी होती है। वो समझते हैं बाहर जाके हम कुछ कर लेंगे, नहीं, जब तक स्किल पर्सन ना हो, डॉक्टर, इंजीनियर या कोई भी, तब। और वो लोग बगैर स्किल को लेते नहीं, हमारी तरह थोड़ी बुलाया मजदूर और लगा दिया, ईंटें लगा लो, ऐसे नहीं होता। वो तो जब तक ट्रेंड ना हो, उनके पास सर्टिफिकेट ना हो कि हाँ हम ईंटें लगा सकते हैं। इस्लामाबाद में बढ़ते हुए क्राइम रेशो के हवाले से क्या कहेंगे आप? देखिए, एक वजह तो ये है कि पुलिस अपना प्राइमरी काम छोड़ के तो ये पॉलिटिकल कामों में पड़ी हुई है। अगर आए दिन जो है सड़कों पे हज़ारों पुलिस वाले जुलूस रोकने, कंटेनर लगाने और लोगों को मारने में लगेंगे, तो प्राइमरी काम कौन करेगा? पुलिस तो एक्स्ट्रा नहीं आएगी। तो पहला काम तो ये है। दूसरी बात ये है कि जब आप पुलिस को छूट देंगे अपने किसी काम के लिए, पॉलिटिकल काम के लिए, तो वो बाकी कामों में खुद छूट लेगी। ये हम देख चुके हैं, हर मुल्क जहाँ जहाँ हालात ख़राब होते हैं ऐसे ही होता है। कराची में भी ऐसे ही हुआ कि जब पुलिस को यूज़ किया गया पॉलिटिकल कामों के लिए, तो फिर वो अपने फाइनेंशियल काम भी सीधे कर लेती हैं। क्योंकि कराची में देखें तो आप जिस कदर ड्रग बिक रही है और गुटखा बिकता है, तो ये तो नहीं हो सकता कि SP या DSP या थानेदार को पता ना हो। लेकिन चूंकि वो पॉलिटिकल काम भी करते हैं लोगों का, तो फिर वो ये खुद काम भी करते हैं। अनफॉर्चुनेटली इस्लामाबाद में ये 8-10 साल पहले नहीं था, अब हो गया है। बिल्कुल, पुलिस जिस तरह के सियासी मफादात के लिए इस्तेमाल हो रही है और जिस तरह के क्राइम रेशो इस्लामाबाद में बढ़ी है, तो क्या आपके ख्याल में इस्लामाबाद पुलिस क्राइम रेशो की रोकथाम में मुकम्मल तौर पर नाकाम है? मुकम्मल तो नहीं कह सकता, और दूसरी बात ये है कि काली बेड़ें हर जगह होती हैं, ये भी नहीं कह सकते कि सारी पुलिस ख़राब है। लेकिन एक बात होता है कि जब पुलिस की डायरेक्शन तो हायर अप्स ने देनी है। अगर हायर अप्स जो है सिर्फ क्राइम कंट्रोल के ऊपर, मेंटेनेंस ऑफ लॉ एंड ऑर्डर के ऊपर जोर देंगे, तो पुलिस को पता होगा कि हमने यही काम करना है। अगर पुलिस को ये पता होगा कि हमने मॉब कंट्रोल के लिए तो लॉ तोड़ देना है, तो जब आप लॉ तोड़ते हैं तो फिर लॉ टूट जाता है। ये नहीं हो सकता कि आप कहें जी मैं एक लॉ नहीं तोड़ूंगा और दूसरा लॉ तोड़ दूंगा, ऐसे नहीं होता। लॉ जो है एक बॉडी है, जब आप एक बॉडी को हार्म करेंगे तो फिर वो पूरी बॉडी हार्म होती है। लॉ भी समझें कि इंसान की तरह है कि सेक्शन 120 अलग है, 302 अलग है, तो लेकिन वो सारे एक बॉडी का हिस्सा है। जब आप एक को ह्यूमन राइट्स के लॉ को वायलेट कर देंगे तो बस फिर लॉ टूट गया। फिर लॉ ये नहीं है कि लॉ कायम है। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी और IG इस्लामाबाद को क्राइम रेशो के हवाले से पैगाम क्या देना चाहेंगे आप? देखें जी, IG को तो मैं पैगाम दूंगा कि IG साहब का आपका जो काम है वो करें। जो काम गलत है, कोई हिम्मत पैदा करें कि आप कहें जी मैं नहीं कर सकता। तनख्वाह लेते हैं तो फिर हराम का क्यों खिलाते हैं अपने बच्चों को और अपनी बीवी को और ख़ानदान को? आप ना करें कि ये काम जो है गलत है, मॉब का हक है, आना है कि नहीं आना है, ये पॉलिटिकल काम है, ये खुद संभालें। बाकी रह गया नकवी, तो ये कौन सा चोर है मुझे नहीं पता, आया कहाँ से, लगाया किसने, किस बुनियाद के ऊपर आया है, ये जब वाज़ेह हो जाएगा तो फिर इसको पैगाम देंगे। अभी तो पता ही नहीं है। आप एक चोर को ला के यहाँ पे हमारे सर पे खड़ा कर दें, फिर आप पूछें कि जी इसके बारे में आपकी राय क्या है, तो उसके बारे में क्या राय होगी? भाई ये ऐसे ही है जैसे कराची में एक दफ़ा उज़ैर बलोच ने कहा था कि ये कराची मेरे हवाले कर दें तो मैं ठीक कर दूँगा। तो बस फिर उज़ैर बलोच जैसे लोग जब खड़े कर देंगे तो उनके बारे में क्या राय है तो और क्या राय नहीं है। इस्लामाबाद की दिजियात शवी क्राइम रेशो पे हवाला से रास्ता सो नज़र सदे से बज़मा नज़र खुदा दे लगा मतलब
په اسلام آباد کې ما سره خپله چې کوم دی دلته 2 پیرې چې کوم دی نو دا شی وشو خو لکه زه به دا وایم چې لکه پولیس یو 2 کسان راللو صحیح ده هم په دې پارک کې او پیسې میسې واغستلې ټول داسې نه ډپارټمنټ ټول داسې نه دی خو لکه دې کې داسې خلک شته دی که نه چې وایي چې یاره دا چل دی او هغه چل دی خو مطلب ما سره دا چل وکړو نو زما لکه زه ډېر ډسپوینټ شلم نو بس F9 پارک کې دا واقعیت ستاسو سره شوي؟ جی دا ما سره دلته په F9 پارک کې وشو چې کله دلته رالم په زه خپله ټریول اینډ ټوریزم سره تعلق ساتم 4-5 ملکونو ته زما وزټ شوی دی ترکی نار سایپرس سعودي ملکونو کې زه ګرځېدلی مطلب اسلام آباد ډېر ښایسته ځای دی سیکنډ موسټ بیوټیفل سټي دی په دنیا کې خو مطلب لکه دا مسله ده پکې د ټولو نه پکې ما ته زه په دې باندې ډېر زیات خفه شولم سړی ځان اوس پکې انسیف ګڼي انسیف بالکل مکمل لکه زه ډېر زیات دغه شلم ما چې لکه څنګه په دې دغه باندې دغه کېږي او چې دا څه شی حقیقت دی که نه دا مختلف دی نو آیا د ستاسو په خیال باندې اسلام آباد پولیس کرایم ریشو په روکتام کې په مکمله توګه ناکام دی؟ تاسو هم ذکر وکړو چې پکې ملوث هم دی بالکل ځینې خلک به یي پکې خو ورحال چې کوم واردات کېږي اسلام آباد کې په دې کې دوی په مکمله توګه ناکام دي؟ جی زه به دا ووایم چې لکه 50% بالکل په مکمله توګه ناکام دي لکه دا به ووایم چې 2 کسان رالل پای کې چې کوم دی یو ورسره چې کوم دی سول کې نو زه مطلب هغه ته بوتلم ما ته چې دا اصل ته آی ډي کارډ وښایه دا چل هغه چل ما څخه پاسپورټ نو ما ورته آی ډي کارډ وښایه بیا مې ورته چې دا پاسپورټ ته بل ته وایي چې ته دې غاړې ته یو سیټ ته راشه او دا پاسپورټ چې کوم دی دله پاسپورټ کینسل کا نو ما ورته وایي چې لکه ته کوم ډپارټ مطلب پایې سره تعلق ساتي یا ما څخه مطلب څه مسله ته ستا کار دی پولیس اصل کې د پولیس مطلب دی په بار ملکونو کې چې تاسو وګورئ که نه د پی نه مطلب پولایټ ته به د خلکو سره چې کوم دی په یو ښایسته طریقه باندې چې کوم دی پیش کېږي ته به د خلکو سره داسې مینه محبت ساتي چې ته مطلب ستا نوم په دې ټول د هغه په سړي په زړه کې ستا نه یره نشي را لکه اسلام آباد پولیس چې اوس چاته یاد کړي چې اسلام آباد مطلب پولیس دی چې هر چېرته وي نو خلک یاریږي ځنې بالکل زه خو لکه خپله یاریږم زه خو چې پولیس ووینم که نه اوس زه یاریږم زه هم لکه دا بالکل غله دي صفا خبره کې عمران ده او ټول پاکستان یې ګوري خو لکه 100% چې کوم دی یو ورسره په ساده کپړو کې مطلب اوس یو پولیس والا دی دا بل یې ملګری دی دا بل دی ځان سره څه لګرځئ اوس تاسو په وردۍ کې تاسو په ډیوټۍ کې زه سیول یم زه به تاسو سره نه ګرځم چې زه تاسو سره ګرځم زه به وردي ناچوم بیا به سره په لارو کې ګرځم وردۍ کې تا سره سیول بنده نشي ګرځېدی نو زما دا ریکویسټ آی جي اسلام آباد ته چې سبا مطلب ټول نه د لاس دا ګوتې یو شان نه دي اسلام آباد پولیس ډېر ښه یو ډپارټمنټ دی خو مطلب دی کې داسې خلک دننه شوی دی چې هغوی چې کوم دی نو د سویلین ته او چې کوم دا ټورسټي انټرنیشنل ټورسټ او په ډومestic پاکستانیان او خاص کر چې کوم دی خاص کر زه ډېر دا په معذرت سره خبره کوم چې پښتون ته نه دی ډېر په یو سپک انداز ګوري چې دوایي دا چې کوم دی راشه موږ څخه KPK ته دا نه راځي داسې چل به تاسو کوئ نو ما سره خپله دا چل کړی دی نو زه بعد چې کوم کرایم ریشو ده په دې حواله سره وفاقي وزیر داخله محسن نقوي او آی جي خاص کر چې کوم اسلام آباد دی ورته پیغام څه لري د کرایم ریشو په حواله باندې؟ یاره زه خو آی جي اسلام آباد چې کوم دی نو ډېر یو سپیشل او ډېر یو زبردست انسان دی زما هغه ته دا ریکویسټ چې صاحبه مهرباني وکړه تو یو ډېر ښه الله پاک دله یو مقرره کړې ده او د دې پولیس ډپارټمنټ یو مشر یې ګرځولې نو ته وګوره چې په دې ته چې کوم دی یو لیکچر ورکړه په دې حوالې سره چې تاسو له الله مقرره کړې ده تاسو د دې ملک او د دې ښارې دا ملک په کلمه باندې جوړ دی لا اله الا الله محمد رسول الله نو دې ته د دنیا نه او د پاکستان د مختلف سټي نه خلک راځي تاسو محافظان یې د ستاسو دا ذمهواري ده چې د خلکو تحفظ وکړئ جی تاسو چې کوم دی خلکو سره په یو ښایسته طریقې باندې پیش راشئ دې کې هر قسمه خلک راځي خلک مه تنګوئ صحیح ده نو زما آی جي صاحب ته دا ریکویسټ او که زما نه خبرو کې څه دغه شوي که نه ټول خلک داسې نه دی پولیس ډپارټمنټ ټول داسې نه دی خو لکه شته دی چې شته پکې بیا چې دا غاړې راللمه نو په بله طریقه ورسره زه پیش لم ما ته وایي چې یاره زه مطلب ما ته څنګه به وي زه میټریک بیس باندې برري شوی یم او ته چې کوم دی نو سی به داسې چل کوي یو کس ځان سره هم په دی کې ګرځي او خلکو ته وایي چې دا شی وښایه او دا شی وښایه پاسپورټ کینسل کړه او دا وښایه نو بس زما آی جي صاحب ته او محسن نقوي ته دا ریکویسټ دی چې صاحب ته چې کوم دی نو د دې باره کې یو ښایسته قدم اوچت کړه نو دا به د ملک دپاره او خاص کر اسلام آباد چې کوم دی دا ډېر یو ښایسته ښار دی نو د دې دپاره به دا ډېر فایده مني
کې چې کوم زیات شوی کرایم ریشو د په دې باندې ستاسو نظر څه دی؟ یاره زه به دا ووایم چې زمونږ په دې کم پنجاب کې نه تر مونږ ډېر وخت نه دلته راځو مزدوري کوو ولې کپیکه زمونږ ډېر غریب علاقه ده صحیح ده مونږ راځو دلته مزدوري دپاره یو څه بل څه نو مخکې به چې مونږ رالو ځان به م ډېر پوره من دلته حسابو مطلب مونږ ډېر پوره من یو ولې چې زه به راته دا ووایم چې اوس هغه مزه نشته د خلکو لکه زما نه په خپله دلته دې ځای کې د اسلام آباد کې م کار کوم واردات تر سره شوی دی ډېر راسه شوي دي موبایل رانه غلا شوی زه په خپله تللی یم ما رپورټ کړی دی زما نه پیسې اخیستې شوي دي همدې پولیسو رانه اخیستې دي د پنجاب دي پولیسو خو د هغې ما ته د هغې نه پس اړو څه سله هم نه ده میلاو شوي نمبر رانه واخیستو ما ته وایي ستا کار به وشي پیسې واخیستې اړو بیا یې د هغې باره کې اړو سوچ هم نه دی کړی که د دې نه علاوه ته نور سوچ وکړې که نه نو زموږ د ملک چې کوم آزاد شوی دی په لا اله الا الله باندې آزاد شوی دی خو لیکن د لا اله الا الله مطلب څه دی چې د عبادت لایق بل نشته خو زمونږ د پنجاب کوم پولیسو چې دي که نه نو د پنجاب دپاره ځان له حساب کتاب دی خو چې کله زمونږ د KPK نه پښتون خلک راځي د پښتون دپاره چې دی نو پنجاب کې د لا اله الا الله مقصد چې کوم دی نو هغه د عبادت لایق بل الله نشته دلته څه مقصد دی د هغې چې موږ نه دویم خدایان موږ تر ځان نه د KPK په د دې پنجاب پولیسو جوړ کړي دي اسلام آباد پولیس دی اسلام آباد کې چې کوم کرایم کیږي تاسو سره هم په اسلام آباد کې واقعات شوي دي نو آیا اسلام آباد پولیس د دې پروګرام کې په مکمله توګه ناکامه دی بالکل ناکامه دي اړو د سره په دې باندې نظرثاني نه کوي چې یاره زمونږ په دې پنجاب کې او بیا خاص کر داسې چې د بار نه کم زر لکه زه به راته ووایم چې زمونږ ځای ته بار نه داسې څوک راشي مونږ د هغې څونه خیال ساتو لکه دوی کوم راټ ته چکر له راځي بره یعنې ډېر داسې ټورسټ ځایونه دي چې هغوی ته دوی چکر له راځي خو یعنې دوی په چې هلته راشي مونږ یې څونه خیال وساتو یاره زمونږ د KPK زمونږ د پښتنو اړو بېزتي ونه شي خو دلته چې کله مونږ راشو که نه نو زمونږ که دا غریب دی که امیر دی خو دوی چې کله پښتون زبان وایي که نه نو د پنجاب د پولیس تر ټولو نه غټ دشمن پښتون زبان ویونکی دی IG اسلام آباد ورسره وفاقي وزیر داخله محسن نقوي ته اسلام آباد کې د کرایم ریشو په حواله سره پیغام څه لري زه خو د دوی دپاره دا پیغام لرم د IG اسلام آباد نه چې ګوره زمونږ کوم پارټۍ دي که نه نو پارټۍ خو ځان له حساب کتاب دی خو ما ته خو ځان د پاکستان نه نشو ایستلی که نه پکار دی چې مونږ که پښتون دی که پنجابی دی یا سندی دی بلوچ دی خلکو د تحفظ دپاره خپل کردار ادا کړه او که هغه پښتون دی که هر څوک دی چې د هغې دپاره خپل کردار ښه ادا کړي مطلب چې په دې باندې نظرثاني وکړي خپل پولیس محکمه چې د هغه راټیټ کړي ولې چې په پنجاب کې دا نه ده که یو شان پاکستان دی که دا پښتون دی که پنجابی دی خو د پښتون په اړه باندې چې دی نو د پنجاب پولیس ډېر زیات ناکامه دي اسلام آباد میں بڑھتے ہوئے کرائم ریشو کے حوالے سے کیا کہیں گے آپ بڑھتے کرائم ریشو کے بارے میں یہی کہوں گا کہ اب دیکھیں اس چیز کی اگزامپل مجھ سے بہتر کون دے سکتا ہے اور کرائم ریشو بھی یہ ہے اور اوپر سے یہ دیکھیں کہ چھوٹی چھوٹی چیزیں جو ہیں وہ محلے کی جو چیزیں ہیں وہ مطلب کہ اٹھائی جا رہی ہیں اور چوری کی جا رہی ہیں ٹھیک ہے اور آپ یہ دیکھیں کہ میں اب 4th فلور پہ جیسے کہ ہمارا 4th مطلب فلیٹ ہے تو اس کے اوپر ایک وہ جو اب جو لگا ہوا ہے چھت کے اوپر جانے کے لیے تو وہ بھی کسی نے اکھاڑ کے وہاں سے لے گئے ٹھیک ہے تو اس بات سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کس قدر وہ وارداتیں ہو رہی ہیں اور کس لیول کی ہو رہی ہیں اسلام آباد میں 4th فلور پہ بھی چھت کے اوپر بھی چیز محفوظ نہیں ہے محفوظ ایک چیز جو ہے وہ نہیں ہے ٹھیک ہے تو یہ چیز جو ہے وہ ایک تشویشناک صورتحال آپ کہہ سکتے ہیں کہ ہے بالکل اسلام آباد میں جس طرح کے کرائم ریشو میں دن بدن اضافہ ہوتا جا رہا ہے تو کیا آپ کے خیال میں اسلام آباد پولیس کرائم کی روک تھام میں مکمل طور پر ناکام ہے بالکل میں یہی چیز کہوں گا کہ اسلام آباد پولیس جو ہے اس کو جو ہے اسپیشلی ان چیزوں پہ اور جو ہے وہ باہر جان و مال کے تحفظ میں باہر کی چیزوں کے علاوہ جو مطلب اندرونی جو چیزیں ہیں اندرونی جو معاملات ہیں ان پہ وہ فوکس کرے اور جو شہریوں کو وہ مکمل اس لحاظ سے تحفظ فراہم کرے بالکل لوگوں میں خوف نہ ہو کہ میرے ساتھ اس طرح نہ ہو کہ ابھی کوئی واقعہ ہو جائیں آج کل لوگ زیادہ تر رات کو بھی بہت زیادہ ڈرتے ہیں تو وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی اور IG اسلام آباد کو آپ کرائم ریشو کے حوالے سے کیا پیغام دینا چاہیں گے میں یہی ان کو پیغام دینا چاہوں گا کہ جو بھی اس کے لحاظ سے ایفرٹس یا جو مطلب ٹیکنیکلی چیزیں ہو سکتی ہیں ٹھیک ہے ان کو کاؤنٹر کر کے اور جو انٹر سٹی جو چیزیں بہتر ہو سکتی ہیں اس لحاظ سے وہ اپنی ضرور کریں اسلام آباد میں بڑھتے ہوئے کرائم ریشو کے حوالے سے کیا کہیں گے آپ اصل میں بڑی بدقسمتی ہے کہ ایک تو لوگ جو ہے نا معاشی حوالے سے بڑے پریشان ہیں کاروبار لوگوں کے بڑے خراب ہوئے ہیں اور بیروزگاری بہت زیادہ عام ہے اور اس کی بنیاد پہ یہاں چوری چکاری ڈکیتی اور مختلف قسم کے جرائم میں اضافہ ہوا ہے بدنصیبی ہے ہماری اور یہ چونکہ ہمارا کیپٹل ہے دنیا کے کسی کیپٹل میں بھی ایسے نہیں ہے کہ وہاں پر
بدامنی ہو، لیکن یہاں پر بہت زیادہ بدامنی ہے، چوریاں ہو رہی ہیں، ڈکیتیاں ہو رہی ہیں، لوگ بڑا انسکور میں اپنے آپ کو محسوس کرتے ہیں. پہلے کی طرح حالات نہیں ہے. ہاں نہیں، پہلے کی طرح حالات نہیں ہیں، اس لیے کہ اب تو آپ لیٹ آور واک نہیں کر سکتے. جی کہیں نہ کہیں ایسے ہے کہ گاڑی کشمیر ہائی وے سے پہلے لوگ میں جاتا تھے تو کسی بھی کھڑے آدمی کو بٹھا لیتے تھے کہ چلے یار ایک مسافر ہے، بٹھا لیتے. لیکن اب کی صورتحال ڈر لگتا ہے کہ یار کہیں ایسے نہ ہو، کوئی چور نہ ہو، ڈاکو نہ ہو. تو یہ صورتحال ہے بھائی. کوئی واردات ساتھ نہ ہو جائے، گاڑی موبائل سب کچھ لے کے جائے. ظاہر تحفظ نہیں ہے. میں ملٹی میں رہتا ہوں 2017 میں، تو وہاں پر کبھی ہم نے نہیں سنا کہ میں کئی سالوں سے وہاں رہتا ہوں، تو وہاں پر سیکورٹی کا انتظام بہت اچھا ہے. لیکن اس کے باوجود بھی اس دن وہاں پر ایک آدمی قتل ہو گیا اور رات کو ڈکیتی ہوئی اور اس کو مار دی، انہوں نے گولی مار دی، چلے گئے، بس کچھ بھی نہیں ہوا. مطلب جو ملزمان تھے وہ نہ وہ پکڑے گئے ہیں اور جو بندہ تھا وہ مطلب وہیں پہ فوت ہو گیا. جی بالکل، اس کو قتل کر دیا انہوں نے. اور میڈیکل سٹور، آپ کو پتہ ہے میڈیکل سٹور دیر لیٹ آور کھلتے ہیں گھوڑا چوک کے ساتھ وہاں ملٹی میں. تو وہ بیچارہ اپنا کام میں لگا تھا اور 2 آدمی آئے، انہوں نے جس نے تھوڑی سی مذمت کی اور انہوں نے اس کو مار دیا. ابھی تک کوئی نہیں پکڑا گیا. بالکل. اسلام آباد میں اگر کرائم یہی حال ہے تو پھر ملک کا کیا حال ہوگا، باقی شہروں کا کیا حال ہوگا. اسلام آباد پولیس کیا آپ کے خیال میں اسلام آباد میں بڑھتے ہوئے کرائم ریشو کی روک تھام میں مکمل طور پر ناکام ہے؟ اصل میں ہمارا مسئلہ صرف پولیس کا نہیں ہے. اصل میں مصیبت یہ ہے کہ ہمارے پاکستان کے تمام ادارے بہت کمزور ہیں، اور پولیس تو اللہ ماشاء اللہ، اس کے لیے تو آپ کیا کہہ سکتے ہیں. آپ کی پولیس کی اسلام آباد پولیس کیا کرے. میں کشمیر ہائی وے سے گھر جاتا ہوں شام کو، تو ان کے پاس گاڑی نہیں ہوتی، لوگوں سے لفٹ لے رہے ہوتے ہیں بیچارے، تو وہ کیا جرائم پہ قابو کریں گے. تو کسی کی کوئی غلطی نہیں ہے، نظام نہیں ہے بس. تو وفاق کی وزیر داخلہ محسن نقوی اور آئی جی اسلام آباد کو کرائم کے حوالے سے اور آج جو پولیس کی حالت جس طرح کے بنی ہوئی ہے، جس طرح کے پولیس ابھی سیاسی ہو بھی چکی ہے، کیا پیغام دینا چاہیں گے آپ؟ سب سے پہلے وفاقی وزیر داخلہ تو مجھے تو نہیں لگتا کہ وہ ملک کے وزیر داخلہ ہیں. وہ تو کبھی میسج کسی کا کس طرف لے کے جاتے ہیں، کبھی کس کا میسج کہاں لے کے جاتے ہیں. وہ ایک میسنجر ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ وہ کرکٹر بھی ہیں، کہ وہ پی سی بی کے چیئرمین بھی ہیں. تو وزارت داخلہ تو میں سمجھتا ہوں کہ بس کوئی فوجی افسر، پولیس افیسرز جو ہے نا اپنی بنیاد پہ وہ کچھ کر دیں ٹھیک ہے. وزیر داخلہ کا تو اس میں انپٹ کچھ نہیں ہے. جی کو تو کردار ادا کرنا چاہیے، تحفظ تو ان کی بھی ذمہ داری ہے، لوگوں کی جان و مال کی. دیکھیں میں انتظامیہ کو سارے جاننے والے ہیں، آئی جی بہت پروفیشنل افسر ہیں، جانتے ہیں، لیکن انتظامات نہیں ہیں، آپ کے پاس وسائل نہیں ہیں، تو وسائل کے بغیر آپ کنٹرول نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے. اب اسلام آباد وہ پرانا شہر نہیں رہا ہے، اب یہ بہت پھیل گیا ہے. ٹھیک ہے. اور وسائل میرا خیال ہے میں جو 97 98 99 میں دیکھتا تھا وہی گاڑیاں ہیں پولیس والوں بیچاروں کے پاس. تو کیا کریں گے. آئی جی اچھے آدمی ہیں. ٹھیک ہے. انتظامیہ تو ظاہر ہے، آفیسر تو آ جاتے ہیں، لوگ تو پاکستان ظاہر قابل لوگ ہیں، لیکن انتظامات نہیں ہیں، وسائل نہیں ہیں، تو کیا ہوگا پھر. بس اللہ کے حوالے ہی ہیں بس. مطلب اکوپ کرنا چاہیے پولیس کو. دیکھیں پولیس کیا کرے، پولیس کے پاس انتظامات ہیں میرے خیال سے، جو میری آبزرویشن ہے میں اس حوالے سے کہہ رہا ہوں. پولیس افیسرز وغیرہ تو بہت آپ قابل لے آتے ہیں، آ جاتے ہیں، سارے افیسرز اس وقت اچھے لوگ ہیں، میں ساری انتظامیہ کو جانتا ہوں. لیکن ظاہر ہے ان کے پاس بھی اتنے وسائل نہیں ہیں، اتنی بڑی فورس بھی نہیں ہے. جو مختلف آج کل پتہ ہے آپ کو کہ سیاسی بھی آئے روز کوئی جلوس ہوتا ہے، کوئی جلسہ ہوتا ہے، تو پولیس والے بھی تھکے ہوتے ہیں بیچارے. تھانے جانے سے بہتر ہے کہ وہ گھر جاتے ہیں. ٹھیک ہے. اور اپنی ڈیوٹیاں کر کے تو بندوں کے اوپر، تو اس کے بعد گھر جاتے ہیں. وہ ان کو آپ کے سیکورٹی یا یہ جو بڑھتی وارداتیں ہیں ان کے اوپر بیچاروں کی نظر ہی نہیں ہے. وہ کہتے ہیں اس وقت ملک جو ہے نا وہ سروائیو کی جنگ لڑ رہا ہے، سیاسی جنگ لڑ رہا ہے، امن کی جنگ لڑ رہا ہے. تو اس لیے وہ یہ اس چیز کو نہیں ہے کہ یار یہ وارداتیں ہو رہی ہیں یا کسی کی کوئی جان جا رہی ہے، نقصان ہو رہا ہے، وہ اس کی طرف کسی کی توجہ ہی نہیں ہے. نہ وہ 10-11 بجے کے بعد آپ بھی اپنے آپ کو اسلام آباد میں کہیں پہ بھی محفوظ سمجھتے ہیں؟ دیکھیں ایک پاکستانی کی حیثیت سے ظاہر ہم دلیر لوگ ہیں، اللہ کا شکر ہے ہم ڈرتے نہیں ہیں. تو بس اپنی ویل پاور ہے اس کی بنیاد پہ دلیر ہیں. باقی انتظامیہ یا پولیس کی اگر ہم رحم و کرم پہ ہوں تو کچھ بھی نہیں. اسلام آباد کے دے کرائم ریشو په زیاتوالي باندې ستاسو نظر څه دی؟ جی اسلام آباد خو پرون بل پرون جی 10 کې ما کزن د کور ختم غلا شوی ده، او خاص کل پېښور کې ډېر حالات خراب دي. زه خپل بیسیکلی پېښور نه اوسېږم. پېښور کې هر ماښام ټایم کې
دونه درې کسانه سنیچینګ کیږي هر ورځ. مطلب واقعیت دومره زیات شوي دي چې موبایل سنیچینګ یا پیسې. جی بالکل سنیچینګ یې تر ورکوټي ماشومان پورې هر سال دي. دې پورې چې 10 ایئر ماشوم یې هغه راګیری وایم اوله دا زموږ ملګری و هغه والم او موبایل هر څه یې هغسې تر پیسې پورې دي هر څه یې اخیستی و. که موږ د اسلام آباد خبره وکړو، اسلام آباد کې هم کرایم ریشو ډیره سیوا شوې ده. روزانه په بنیاد واقعیات ریپورټ کیږي. اسلام آباد کې هم سنیچینګ، موټرسایکل غلا، ګاډي غلا او ویډیو هم راځي او په دې کې مختلف داسې واقعیات هم شوي دي چې خلک یې ویشتي هم دي په اسلام آباد کې. نو تاسو ته اسلام آباد کې داسې لګي چې اسلام آباد پولیس د دې کرایم په روکتام کې په مکمله توګه ناکامه دي؟ جی بالکل ماشاءالله اسلام آباد پولیس ډیر زیات کړی. ان شاء الله ای جی صاحب چې د ټیم ان شاء الله زیات نه زیات کار وکړي. ان شاء الله د زر ته ملزمان به گرفتاری ان شاء الله. نو آی جی اسلام آباد او وفاقي وزیر داخله محسن نقوي ته د اسلام آباد کې چې کوم کرایم ریشو په حواله سره پیغام څه لري؟ محسن نقوي صاحب ماشاءالله ډیر زیات کار شروع کړی ال پاکستان کې. ما ورته درخواست دار چې د اسلام آباد کوم دار حالات چې شروع دي دا کنټرول کې دي، دا فیډرل ایریا ده او اسلام آباد نه کم چې دا مصیبت دي دا ټول اخوا کی. آباد کې کرایم ریشو زیاتوالی په حواله سره ستاسو نظر څه دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. اسلام آباد کې د کرایم ریشو اضافي وجه خو یوازې اسلام آباد کې نه ټول ملک حالات ته که موږ وګورو او بیا بالخصوص اسلام آباد کې چونکې دلته کې د مختلفو قومونو خلک راغلي دي، آباد دي او چیک اینڈ بیلنس چې کوم پکارو ریاستي ادارو هغه شان نشته. بس یو مخصوص قسم چې دای کوم خپل ضرورتونه دي هغې مطابقي باقي د عوامو د ضرورت لپاره چې اسلام آباد غونډه کې کیپیټل سټي کې پکار ده چې دلته کې لیټیسټ اکوپمنټ وي او په هغې کې ټریکینګ آی ډیز وي او سیزونه ټریک کېدی. نو ورځ په ورځ دا زیاتېږي ځکه چې چونکې زه به خاص کر اسلام آباد چونکې نږدې دی د ټولو صوبو نه خیبر پښتونخوا صوبې ته، نو هلته دومره بربریت دی، لاقانونیت دی، وحشت دی، دهشتګردي ده، خوف دی چې خلک دلته کې را شفټ کېږي او د هغې غبوج ورځ په ورځ په اسلام آباد او اسلام آباد په مضافاتو کې سیوا کېږي. د هغې سره سره بېروزګاري ده. نو چې چېرته بېروزګاري، بدامني، تعلیم نه نو لامحاله به سټریټ کرایم او دغه شان شوکې ډاکې دا به سیوا کېږي. نو دلته یقیناً چې ورځ په ورځ اسلام آباد کې داسې حالات دي چې لکه بالکل ته به دا محسوسوي چې لکه څنګه دي زمونږ هغه خلکو ته به زمونږ د قبایلو سیمو هغه یو شکل پیش کوو. نو د اسلام آباد بعضې علاقې خو بالکل ته دا ګڼلی شي چې نو ایریاز دي او ورځ په ورځ دا نورم سیوا کېږي. دا موږ په دومره یو دغه ځای کې ولاړ یو پورم نه، خو که ته یقین وکړې چې بار په دې روډ ته ځې نو تا ته د خپل سیفټي نشته چې ته به خپل موبایل ځان سره کور ته ورسې که ونه رسې. نو دې باندې حکومتي چارواکو له پکار دي، ریاست له پکار دي چې په دې توجه ورکړي. صرف په کنټینرو کې ښودو او په دې باندې کار نه کېږي. سیریس ایشوز چې کوم دي هغه سیریسلی اډرس کول پکار دي او د قوم له تحفظ ورکول نه صرف په اسلام آباد کې بلکې ټول ملک کې چې چرته دغه شان خوفناک صورتحال دی. بالخصوص خو به د پښتنو په حواله خبر وکړم چې هلته کې بیخي صوبه دي دهشتګردانو ته حواله کړې ده. د ماښام نه پس په زیاتره ضلعو علاقو کې د پولیس ګشت نشته. نو لامحاله د هغې هغه اثر به په ټول ملک پرېوځي، بیا په اسلام آباد به خامخا پرېوځي. نو زیات دغه وجه بعد پولیس د ستاسو په خیال باندې چې کوم کرایم ریشو ده د دې په روکتام کې دوی په مکمله توګه ناکامه دي؟ زما په خیال چې ناکامه دي، ځکه چې دلته کې په پوش ایریاز کې داسې حالات دي او داسې سیریس کرایمز کېږي، په کورونو ډاکې پرېوځي، قتلونه کېږي، په ایف 8 کې کېږي، په جی 8 کې کېږي. او د مزې خبره دا ده چې په رڼا ورځ کېږي او د دې سیف سټي نه چې دی له نوم ورکړی سیف سټي قاتل دغه شان ګرځي بچ کېږي. نو زه خو دا ویلی شم چې دوی په دغه کې ناکام دي. وفاقي وزیر داخله محسن نقوي اور آی جی اسلام آباد ته د کرایم ریشو د روکتام په حواله سره پیغام څه لرئ؟ هغې نه خو دا تمه لرم دا پیغام وله ورکومه پکار ده چې د دې دپاره فورس چې دی نو دا هم ټرین کي اکوپډ کي لیټسټ چیزونه له ورکړي چې راکې صرف د دې دپاره نه
چې د خلکو خوله بوی که چې دوی چرس کلي که شراب څکلي یا د سره د خپله ښځه ناسته نو سره نکاح نامه شته که نشته بلکې دا وګوري پولیس خو دونه ټرین په کار دی چې دا سړي سترګو ته وګوري چې دا پته ولګي چې دا څنګه کس دی لکه چې عام کس که وګړي شي بیا دا چې نن سبا خو کافي دغه راغلي دي آلات راغلي دي ډیټیکټرز راغلي دي او چې ټرین کی دوی خپل فورس او اکوپمنٹ کی نو دا کیدی شي دا هیڅ مشکل نه ده اسلام آباد میں بڑھتے ہوئے کرائم ریشو کے حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیے کرائم ریشو ایک اسلام آباد میں نہیں بڑھ رہا. کرائم ریشو تو کراچی سے شروع ہوا اور اسلام آباد تک آ گیا. یعنی کہ اگر آپ کرائم پر آ جائیں تو کھڑے کھڑے آپ کو پتہ بھی نہیں چلتا. آپ اسٹریٹ پہ کھڑے ہوتے ہیں, گلی میں کھڑے ہوتے ہیں, ایک بائک والا آتا ہے اور آپ کو ہنستے ہنستے آپ سے بولتا ہے جو بھی کچھ ہے اور آپ نکال دیں, اور آپ کی پیٹ پر یا کمر پہ جو ہے اس نے پسٹل لگائی ہوئی ہوتی ہے اور لوگوں کو پتہ بھی نہیں چلتا. اور جب وہ بائک والا چلا جاتا ہے پھر آپ بولتے ہیں کہ بھائی اس سے تم سے سب کچھ چھین کے چلے گئے. تو جب کرائم ایسے ہونے لگے ہیں تو پھر آپ کیسے پکڑیں گے؟ اور بار بار یہ کہا جاتا ہے نامعلوم افراد. نامعلوم افراد سب کو پتہ ہوتا ہے, ان کو اب نامعلوم افراد نہیں کہیں گے. یہ واقعی وہ دہشت گرد ہیں جو اندر سے ملک کو کھوکھلا کر رہے ہیں. اسلام آباد پولیس جس طرح کے کرائم ریشو اسلام آباد میں بڑھتا جا رہا ہے, دن بدن اس میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے, کیا اسلام آباد پولیس ان کی روک تھام میں مکمل طور پر ناکام ہے؟ دیکھیں پولیس ہماری ایک تو عوام زیادہ ہے اور پولیس کی جو ریشو جو ان کی بھرتیاں ہیں جو پولیس میں جو کام کر رہے ہیں وہ کم ہیں. اب اس میں کوئی شک نہیں ہے, ہر جگہ تو یہ نہیں پہنچ سکتے نا. اب ظاہر ہے عوام کو خود ہی ایکٹیو ہونا پڑے گا اور اپنے آپ کو خود ہی پہلے تو خود ہی ریزرو رہنا پڑے گا کہ میں نے جتنی چیزیں لے کے جانی ہے 100-200 روپے لے کے جانے ہیں, موبائل بٹنوں والا لے کے جانا ہے کہ دیتے ہوئے تکلیف نہ ہو. کیونکہ اگر ہم یہ نہیں کریں گے تو جو موبائل ہے جو پیسے اس سے تو ہم ہاتھ دھو بیٹھیں گے, اور نہ صرف ہاتھ دھو بیٹھیں گے ان پیسوں سے بلکہ اپنی جان سے بھی ہاتھ دھو بیٹھیں گے. براکوب میں جو کہ میاں بیوی اکٹھے ہی جا رہے تھے ان سے نکاح نامہ طلب کرنے کا بھی خبر آپ نے پڑھ لیا ہوگا. پیمز اسپتال میں جو کم عمر بچوں کو پولیس والے لے کے گئے تھے, پھر ان کے ساتھ جو ہوا ہے وہ بھی آپ کو پتہ ہوگا. تو اس طرح کی مطلب جو چیزیں پولیس سے بھی آ رہی ہے ان کو بھی مطلب ختم کر دینا چاہیے. آئی جی کو اس پر بھی نوٹس تو لینا چاہیے. جی بے شک. دیکھیں اچھے برے ہر جگہ ہوتے ہیں, اسی طرح ہمارے پولیس ڈپارٹمنٹ نو ڈاؤٹ بیچارے کام اچھا کرتے ہیں. اس میں بھی کالے بھیڑیے ہیں جو کہ پولیس والوں کو یعنی بدنام کر رہے ہیں. میں سارے پولیس والوں کو نہیں کہہ رہی ہوں, ان بھیڑیوں کو کہہ رہی ہوں جو پولیس کی وردی پہن کر بھیڑیے بیٹھے ہوئے ہیں اور جو ہے پولیس اپنے وطن کو بدنام کر رہے ہیں, اس پیشے کو بدنام کر رہے ہیں اور جو ہے لوگوں میں خوف و ہراس پھیلا رہے ہیں. وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی اور آئی جی اسلام آباد کو اسلام آباد میں کرائم کے بڑھتے ہوئے واقعات کے روک تھام کے حوالے سے کیا پیغام دینا چاہیں گے آپ؟ دیکھیں پہلے تو اویئرنیس کا پروگرام کریں, لوگوں کے لیے بولیں کہ اپنی سیفٹی خود, یا تو جب اگر پولیس والے سیفٹی نہیں کر سکتے تو پھر تو آپ ایسا کریں ہر شہری کو جو ہے 9mm کی پسٹل کا لائسنس دے دیں خود, کیونکہ آپ تو پہنچ نہیں سکتے تو اور لوگ تو جان سے جان گنوا رہے ہیں. ٹھیک ہے, تو یا تو 9mm کے دیں کہ جو کوئی ہمیں مار رہا ہے اس سے پہلے ہم ان کو شوٹ کر دیں, ورنہ تو یہ ہمیں شوٹ کر کے چلے جاتے ہیں. اور اس پہ سب سے بڑا المیہ یہ ہے کہ ہم جب روڈ پہ پڑے ہوئے ہوتے ہیں تو اس وقت تک کوئی ہمیں ہاتھ نہیں لگاتا ہے پاکستانی کو جب تک کہ کوئی ایمبولینس والے نہیں آتے یا پولیس والے نہیں آتے. یعنی ایک تماشا بنا رکھا ہے. تو اگر اسی طرح ہی چلتا رہا لوگوں کی جان و مال کی تحفظ کے لیے کردار ادا کریں, اقدامات اٹھائیں, لازمی اٹھائیں. اور روڈ پر خاص کر مین روڈوں پر ایمبولینسز کھڑی ہونی چاہیے. جہاں دہشت گردی ہو رہی ہے, دہشت گردی تو نہیں روک سکتے, کم از کم مریض کی تو جان بچا لیجیے. قتل کو اسلام آباد کے دی کرائم ریشو په حواله سره د خلکو تفصیلی خبره تاسو واورېدې. دوی هم وویل چې اسلام آباد کې کرائم ریشو انتهایی زیاته شوې ده, او دې نه علاوه دوی دا هم وویل چې پولیس ته باقاعده اقدامات هم پکار دي, او دې سره سره دوی دا هم وویل چې اسلام آباد پولیس اکوپ کول هم ضروري دي. د دې سره زموږ د دې پروګرام وخت سره رسي. د بل پروګرام دپاره زموږ سره اوسئ. الله پامان.